السلام علیکم زما خوږو ملګرو. امید لرم چې تاسو ټول به ډېر خوشحاله یې. نن مې ستاسو لپاره یو داسې ویډیو جوړه کړې ده چې د هغې فایده به هم تاسو ته وشي او ماته وشي او هم د نورو ملګرو ته وشي. ویډیو څه داسې قسم ده چې یو فایل دی هغه ډیلیټ کیږي نه، یا یو ګانه چا چولې ده یا یو بل شیز دی فولډر دی اکثره خلک ډیلیټ کوي او هغه نه ډیلیټ کیږي. نو دا به ډیلیټ کوو څنګه؟ نو دې لپاره به تاسو دا ټوله ویډیو ګورئ اخره پورې چې دې کې یو څو سټیپونه دي چې تاسو صحیح طریقې سره وکړئ نو هیله به ستاسو شي کامیاب شي. لکه اوس ما سره په دې ډیسکټاپ باندې یو فولډر پروت دی شا کمپیوټر ورکس نوم باندې، دې کې ډیټا پرته ده. دا زه ډیلیټ کول غواړم، لکه اوس رایټ کلیک کوم، دا ما ورکړو ډیلیټ، نو دا نه ډیلیټ کېږي. ټرای اګین راولي کول ناټ فاوند دیز آیټم. نو دې لپاره موږ څه کوو؟ نو دې لپاره به موږ اوس دې لپاره کمانډ ورکوو. کمانډ چالو کولو نه مخکې تاسو ته درخواست دی چې زما دا ویډیو لایک کړئ او سبسکرایب کړئ چې تاسو ته نوې نوې ویډیوګانې راځي او تاسو ته هغې نه پیدا لې. نو کمانډ داسې قسم کې چې تاسو به په سټارټ کلیک کې سټارټ کې به رن ورکړئ، رن وینډ آر کمانډ به کلیک کې، کمانډ کې به ولیکئ آر ډي سپیس سلیش ایس سپیس شفټ سیمیکولن الټا هیش او بیا چې دی سوالیه نشان، بیا دا او بیا به چې دی دا فولډر کولو کې د هغې چې کوم لینک دی د کوم اډرس دی هغه به کاپي کې تاسو ما کاپي کو او دلته به راشم دلته به پیسټ کوم. نو چې دا دلته انټر کومه دېس ماته وایي دا تاسو ډیلیټ کول غواړئ، نو که زه یس ورکړم دا به ډیلیټ شي، یس نه ورکوم دا به نه ډیلیټ کېږي. لکه دې نه مخکې زه دلته وګورئ دلته زه ډیلیټ کوم دا نه ډیلیټ کېږي، بار بار ریټرای به راځي، ټرای اګین به راځي، دا نه ډیلیټ کېږي. نو دلته اوس ما ورکړو یس ما ورکړو. نو تاسو اوس وکتل چې د ډیسکټاپ نه هغه کوم فایل چې یا کوم فولډر چې نه ډیلیټ کېدو هغه دا ستاسو په مخکې ډیلیټ شو. نو دا یو طریقه ده تاسو چې کله هم تاسو سره داسې پیښ شي نو دې طریقې سره تاسو خپل فایل خپل هر شی ډیلیټ کولی شئ. تھینک یو فار واچینګ. خدا حافظ.